اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمنګ د سی سی ان پی سویچ یو بونس لیکچر دی چې په دې لیکچر کې به منګه د پورټ ایکسس لیست پیژنو، ویلین ایکسس لیست به پیژنو، د غین علاوه منګه د دې انټرفیس کاونټرز پیژنو. اکثر منګه ارګنایزیشن کې داسې لکه نیوز داسې موږ ته میلاویږي یا داسې انوایرمنټ راتلی شي چې باغې کې خلک وایي زما د کمپیوټر سپیډ سلو دی یا د انټرنیټ سپیډ سلو دی یا زما کمیونیکیشن سلو دی یا په نیټورک باندې کله کمیونیکیشن کېږي هغه سلو دی یا سرور سره چې کله کمیونیکیشن کېږي سرور دا سپیډ زموږ سره سلو دی. نو دې کې به زموږ څه چل کوو چې نیټورک سایډ باندې کله خبره راشي سیسټم هر څه برابري لګوي بل سویچ باندې یا په بل ډیوایس باندې ته وګورې سپیډ دی صحیح خو ستا په ډیوایس چې واپس ته ولګې نو هغه زموږ سره صحیح سلو وي. نو بیا به موږ دلته د انټرفیس ته ننوځو چې د انټرفیس کې څه پرابلم دي څه مسله خو نشته دی د څه د وجې زموږ سره دا سپیډ سلو دی. نو سپیډ زموږ سره د دې سویچ یا د دې راوټر یا د هر ډیوایس چې کله سلو کېږي نو د دې زموږ سره څه مسلې کېږي نو دغه مسلو د وجې زموږ سره سپیډ سلو کېږي. موږ راځو دلته اوس د دې انټرفیس ګورم دا زموږ سره یو سویچ دی دا په 0/0 باندې ورسره دا ډیوایس کنیکټ دی په 0/1 ورسره دا کنیکټ دی په 0/2 سره دا کنیکټ دی. زه راځم د دې انټرفیس کاونټرز ګورم د دې سټیټس ګورم د دې سټیټسټیک ګورم چې د دې څه حالت دي د څه د وجې دا زموږ سره سلو کېدی شي د هغې به سلوشن صحیح. نو که موږ راشو دلته زه وګورم کانفټي هر یو ډیوایس تا سره سلو یا هر یو انټرفیس ته ګورئ نو هغه انټرفیس ته به ته ځې رابشي په څه باندې په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې نه په پریویلیج موډ کې موږ کمانډ ورکو شو انټرفیس او دغه انټرفیس نه بعد به ورته دغه ورکړي د انټرفیس نمبر. نو زما سره دلته څه شی دی شو انټرفیس ایترنیټ 0/0 ورته زه ورکوم چې دا انټرفیس ته ماته وښایي چې دې څه سټیټس دی دا مکمل داسې تاسو شو کوي. نو فرست اف آل به تاسو دلته راشئ چې کله تاسو دا کمانډ ورکړئ شو انټرفیس نو دا درته وایي ایترنیټ انټرفیس دی دی نمبر دی دا وس اپ دی د هغې نه مطلب دا دی چې لاین پروتوکول هم اپ دی فزیکلی هم اپ دی دا پسټ چېرته کم ښیي نو دا دی فزیکل لیر کنیکټیویټي ښیي لاین پروتوکول اپ مطلب لیر ټو کمیونیکیشن ښیي دا اوس کنیکټډ دی. هارډویر چې کوم دی د چیپ سیټ نمبر دی مختلف سویچونه د هغې د مختلف چیپ سیټ نومي لکه د کمپنۍ نومي نو دلته موږ ته اوس دا ښیي د دې ایډریس چې کوم دی نو زموږ سره څه شی دی میک ایډریس د دې انټرفیس دا دی د دې د ایم ټي یو میکزیمم ټرانسمیشن یونټ دومره 1500 بایټس ډیټا لیکلی شي بینډویډ د دې دومره دی دومره میلی سیکنډ به چې کوم دی دې کې ډیلی او ریلایبیلیټي دا ریلایبل دی لکه 255 ټرانسمیشن لوډ پې نشته دی ریسیوینګ لوډ پې نشته دی دا درته ون ښیي. ښه د هغې نه علاوه چې موږ راشو دلته فرست به تاسو دلته ګورئ د اټو ډوپلیکس ته او یا فول ډوپلیکس زموږ سره دلته زموږ سره سپیډ اټو دی او د هغې نه علاوه بیا میډیا دی ټایپ چې کوم دی انون خولی دی ځکه چې دا داسې آی وي ایس دی زموږ سره د لینکس بیس چې اوس زموږ سره دا ریل وي نو په هغې هغه 10 هم خولی چې 10 MBPS دغه سپورټ کوي میډیا سپورټ کوي 100 MBPS میډیا سپورټ کوي. د هغې نه علاوه چې کوم دی دا 1000 MBPS چې کوم دی یا 1000 MBPS یا 1 Gbps میډیا هم دا سپورټ کوي. نو دلته به تاسو راځئ اکثر مسلې زموږ سره څه شی راځي چې ستا سره کله یو ډیوایس دلته موږ راځو دی دغه ته ګورو دی ډوپلیکس ته اټو ډوپلیکس او اټو سپیډ ته اوس که زموږ سره دې سیټ ته مسله څه شی چې دلته ما 100 MBPS کړی دی دلته ما 1000 MBPS کړی دی لکه 1 GB سپیډ دی خوا دی او دلته زموږ سره د لین کارډ څه شی دی د لین کارډ سپیډ زموږ سره 100 MBPS دی. نو دې کې مسلې راځي چې دې سیټ ته 100 دی دلته 1 GB دی نو ته موږ بیا څه چل کوو چې دلته 100 دی نو دلته دا 100 راړل غواړي خو دواړه سیټ ته لکه چې دلته موږ مینول 100 کو نو دلته بیا موږ مینول 100 پکار دی. بلکې موږ د دې یو سیټ فول ډوپلیکس کو یو سیټ زموږ سره اټو نو دی بیا څه چل کوي دا لپاره کوم سټانډرډ لیکلی شوی دی نو بیا به دا موږ هم دې سیټ ته راځو دې سیټ ته فول ډوپلیکس کوو دې ته سیټ ته هم فول ډوپلیکس کوو خو ډوپلیکس هم حالاتو کې تاسو چل کوئ چې اټو پرې دی کی ډیوایس زموږ سره سرورز یا آی پی کیمرا یا راوټر نو هغې ته تاسو کولی شئ. نور عام حالاتو کې که تاسو یو سیټ زموږ سره اټ وي او بل سیټ ته تاسو فول ډوپلیکس کړی نو د سپیډ مس میچ وي ډوپلیکس مس میچ نو دې باندې چې دا ډیټا کله ټرانسمیټ کېږي د وجې زموږ سره دا سپیډ ډېر زیات سلو کېږي. نو تاسو بلته ګورئ چې د دې ډوپلیکس موډ څنګه دی او د هغې سپیډ زموږ سره څومره دی. د هغې نه علاوه که موږ دلته راشو نو دلته په دې کې زموږ سره دا لاست انپوټ دا موږ ته ښایي چې څومره انپوټ 15 منټو پورې دا که موږ راشو دا موږ کتی شو چې څومره ډیټا دې ته ریسیو شوي ده څومره سینډ شوي ده انپوټ څومره دی آوټپوټ څومره دی او د هغې نه علاوه چې کم دی داسې نور انفارمیشن راکوي. د دې نه علاوه دلته موږ راشو دلته لیکلي دي لاست کلیرینګ اف شو انټرفیس کاونټرز لکه زموږ سره په دې سویچ کې څه مسلې راځي دي کې به دا کاونټرز دي د دې دغه چې کوم دی د
کم سټټیسټیک دی دا آن اپ کیږي لکه دی کې به د دې د ویلیو سیوا کیږي خو د سو پورې چې دا سویچ زموږ سره سٹارټ شوی نه یا په دې کې موږ سو دا انټرفیس کلیر کړی نه دی دا سټټیسټیک چې کوم دی دا هم په دغه حالاتو باندې لګل دا ډیټا موږ ته ښیي نو دا د دې نه کلیر شوی نه عموما زموږ سره داسې مسله راشي چې اوس زموږ سره په دې کې سپیډ سلو دی او دې کې داسې مسله راغلی چې هغه یو کال مخکې لکه هغه پرابلم راغلی د هغې د وجې چې کم دی زموږ سره د دې کولیجن ذکر شوي د هغې یو کال پس که ته بیا هغه کمانډز لکه ایګزیکیوټ کوې ته وګوره چې یاره د دې کولیجن خو دا اوس هم زیات دي نو په کار ده چې موږ څه چل وکړو د دې هغه شته کم دغه انفارمیشن د کیش کړی دی چې دا موږ کلیر کړو بیا فیوچر کې موږ لکه راشو فرست به موږ دغه کلیر کړو نو د هغې نه پس به بیا موږ د دې سټټیسټیک وګوري او مین دوه کې چې بیا د دې د کولیجن وغیره سیوا کېږي که نه نو موږ له په کار دا چې د دې انټرفیس د کاونټر چې کوم سټټیسټیک دی دا موږ کلیر کړو دا اوس ماته چې کاونټر د دا نه دی کلیر شوی نو که موږ راځو دا کلیر کوو څنګه کمانډ به ورکړو چې دلته زه راشم کلیر کاونټرز انټرفیس کلیر کاونټر ایترنیټ 0/0 ورته ورکما نو ګوره دا اوس زما سره نه ورته چې زه کله ورکما او یس او شو انټرفیس ایترنیټ 0/0 نو دلته اوس ماته وایي چې دې څه چل وشو دومره ټایم مخکې د دې دا انټرفیس چې کوم دغه دی شو انټرفیس دا کم سټټیسټیک وي نو دا اوس زموږ سره دومره وخت مخکې چې کوم دی کلیر شو که دلته تاسو راشئ د دې نه مخکې زموږ سره څه شی لیکلی او دلته زموږ سره په دې کې څه بایټ سینډ شوي ریسیو شوي دلته څه انفارمیشن انپوټ او هغې دا کړی او چې ما کلیر کړو هغه هر څه چې کوم دی د څه چل وشو د دا کلیر شو د دغه کمانډ تاسو داسې کولی شئ چې د دې هغه کم دغه سټټیسټیک هغه کلیر کړئ او بیا نیو انفارمیشن ګوره چې براډکاسټ شروع دی که نه دی شروع ښه اندار د 15 منټو چې څومره بیټس راغلي دي څومره ریسیو شوي دي د هغې نه دغه درکوئ بیا د هغې نه پس موږ ته دلته راشو دلته ریسیوډ براډکاسټ دومره براډکاسټ ریسیو شوي دي لکه ته به ګورې چې اوس سره براډکاسټ ریسیو کېږي نو د وجې هم ستا سره څه چل کېږي مسله د په نیټورک کې براډکاسټ روان دی نو د دغې د وجې هم نیټ سلو کېږي دومره براډکاسټ وایي ریسیو شوي دي دومره ملټي کاسټ ریسیو شوي دي بیا د هغې نه پس موږ راځو دلته زموږ سره دا رنډس دی څه شی دی زیرو رنډس نه څه مطلب دی دا رنډس چې هر کله زموږ سره د دې ویلیو سیوا کېده نو د دې دا مطلب دی چې زموږ سره د دې دغه ډوپلیکس چې کوم دی نو هاف ډوپلیکس دی د ډیوایس او د دې سویچ ترمنځ یا زموږ سره دلته یو بل سویچ دی یو بل سویچ موږ راوالو هغه سویچ موږ دلته څه چل وکړو هغه سویچ موږ دلته کنیکټ کړو لکه په یو انټرفیس باندې اوس چې دې انټرفیس ته زه راشم نو په دې باندې هلته ما سره کاونټر خولی دی چې رنټس زما سره د هغې ویلیو سیوا شوي نو دا مطلب دی چې دا ډیوایس دې سایډ نه په هاف ډوپلیکس کې دی په دې سایډ نه یا فل ډوپلیکس کې دی دا ورته ډیټا رالیږي نیمه ډیټا راولېږي او بیا ډیټا چې کوم دا هغه سټاپ کړي سینډ سټاپ سټیپ لکه یو ډیټا رالیږي خو بیا ورته د دې نه نیمه ریسیو شو نیمه نه رالیږي نو مطلب دا دی چې ستا سره کمیونیکیشن هاف ډوپلیکس نو دغې د وجې هم چې موږ هلته راځو رنډس ګورو نو که زموږ سره دا ویلیو سیوا وه نو ستا را کمیونیکیشن چې کوم دی دا هاف ډوپلیکس دا مسله کوي چې کله هاف ډوپلیکس دلته به تاته د رنډس دا دغه هم زیات درښیي چې په دې کې به ولي چې ډیټا به تاته نیمه راځي او نیمه به نه راځي لکه مکمل ډیټا به نه ریسیو کېږي نو چې مکمل ډیټا نه ریسیو کېږي د رنډس دلته به ویلیو زموږ سره سیوا کېږي بیا د هغې نه پس چې کوم دی زموږ سره دا جاینټس دی جاینټ نه څه مطلب دی چې دلته زموږ سره جاینټس ویلیو کله سیوا وه نو ستا سره په دې انټرفیس باندې یو سیټ چې کوم دی د جمبو فریم دپاره کنفیګر دی او بل سیټ د جمبو فریم دپاره نه دی کنفیګر لکه دلته مطلب دا بای ډیفالټ د دې څومره دغه دی څومره ډیټا وړی شي دا ایم ټي یو سایز د 1500 بایټس دی دلته موږ راشو 1500 بایټس نو په ځینې حالاتو کې دا 1500 بایټس ویلیو چې کوم ده دا موږ سیوا کوو چې زموږ سره د دې فریم سایز د دې ایم ټي یو سایز چې کوم دی میکزیمم ټرانسمیشن یونټ سایز زموږ سره غټ شي نو دې لپاره موږ جمبو فریم سایز جوړولی شو چې 9000 بایټه پورې د هغې سایز ورته موږ زیاتولی شو نو که دې سیټ ته د 9000 بایټس ایم ټي یو سیوا کړي د جمبو فریم کنفیګریشن دی کړی دلته نه دی کړی نو دې د وجې هم زموږ سره څه چل کېږي چې دا دغه به راځي دلته چې جاینټس نو دا دغه ایرر دی چې یو سیټ د جمبو کنفیګریشن شوی دی دغه سیټ فریم غټ راځي او دې سیټ نه د فریم ویلیو کمه ده لکه فریم کمپلیټ ده نشي ریسیو کولی د دغې وجې هم دا مسله زموږ سره راتلی شي بیا د هغې نه پس که موږ دلته راشو د انپوټ ایررز ته او انپوټ ایررز کې زموږ سره عمومل چې کوم دی د دې د ویلیو چې زموږ سره کلم سیوا شوه نو د زموږ سره انپوټ ویلیو کلم سیوا شي دا مسله د څه د وجې کېدی شي دا مسله زموږ سره د کیبل د وجې کېدی شي چې کیبل ستا صحیح نه په صحیح سټنډرډ باندې جوړ نه د هغې کلر کمبینیشن غلطي یا د هغې نه علاوه چې کوم دی د کیبل کې څه مسلې څه وایرز وغیره چې کوم دی هغه پکې څه میسي نو د دغې وجې دا مسله زموږ سره کېدی شي او بل زموږ سره مسله څه کېږي چې زموږ سره دا ډیوایس دا انټرفیس چې کوم دی دا انټرفیس موږ یې زیوم کوو چې دا اوس د دغه انټرفیس دی د
راوټر یا لیر 3 انټرفیس دی دې سیټ ته څه شی دی دا منګه لیر 3 کړی دی او دې سیټ ته منګه دا سویچ پرې خې دې سیټ ته دا ټرنک دی خو دا په لیر 3 کې دی نو دا ټرنک چې کله ډي ټي پی کنفیګر نو هغه ډي ټي پی میسجونه دلته راستي دی تا او دا ډي ټي پی انډرسټاند کولای نه شوندای به دا میسج چې کوم دی دا بس کوي دا به دا ډراپ کوي نو چې کله دا میسجز ډراپ کوي نو انپوټ ایررز به دلته تا خې نو دا مطلب دی چې یو سیټ سره د لیر 3 دی او بل سیټ چې کوم دی هغه د لیر 2 دی هغه زموږ سره دغه را لګي میسجز را لګي د ډي ټي پی نو هغه سیټ تاسو لاړ ډي ټي پی ډیسیبل کړئ نو دا غینه پاتو بیا تاسو سره څه چل کیږي چې دغه ایررز به تاسو سره کم شي دا سټیټسټیک د دې ځای نه موږ کړی شو ښه د هغې نه علاوه چې بیا موږ راشو او نور پکې وګورو بیا د هغې نه علاوه دلته موږ راشو دلته د انپوټ کیو وګورو نو انپوټ کیو کې چې زموږ سره هر کله دلته ټوټل ډراپس لیکلی شوي نو دا څه د وجې کېدی چې زموږ سره دا په اصل کې زمونږه انوایرمنټ داسې چې دلته زموږ سره د دې انټرفیس سپیډ بای ډیفالټ هغه 1 جی بي دی او دا موږ کنفیګر کو 100 ایم بي پی ایس ته نو دغه د وجې هم دا چې کوم دی دا سپیډ چې د چینج شوی لکه د 1000 په ځای باندې په 100 باندې کار کوي نو د وجې هم او د سیټ زموږ سره 1000 یو سیټ ته 100 دی بل سیټ ته 1000 دی دغه سیټ دا ډیټا را لګي نو د وجې هم زموږ سره څه چل کېږي دا ایررز به زموږ سره راځي لکه دی هغه ډیټا را لګي لکه د 1000 سپیډ باندې او دلته 100 دا سپورټ کول شي دی بعد څه ډیټا څه چل کوي هغه به دا ډراپ کوي نو دینه دا هم دغه کېږي چې دغه زموږ سره دا سپیډ میس میچ دی یو سیټ ته 1000 دی بل سیټ ته 100 دی نو د وجې هم دا ایرر به زموږ سره راځي چې هر کله داون سپیډ میس میچ پرابلم دی دلته د هغې نه علاوه دلته موږ راشو او دلته موږ وګورو کولیجن خو نارمل کولیجن دی چې کله ډیټا زموږ ټکراو کېږي نو دلته به دا ښه چې ستا ډیټا کولیټ کېږي په دې میډیا باندې څه مسله ده خو دا عموما زموږ سره پسې کېږي په هب انوایرمنټ کې به کېږي په سویچ کې ډېر کم کوز کېږي یو کولیجن دی یو لیډ کولیجن دی لیډ کولیجن زموږ سره د څه د وجې راځي کولیجن خو چې کوم دی نارمل ډیټا راځي لیډ کولیجن کې زموږ سره چې هر کله دا زموږ سره دا ویلیو سیوا شوي وه نو د دې مسله هم ده چې د ډوپلیکس میس میچ دی یا یو سایډ چې کوم دی هغه موږ هاف ډوپلیکس کنفیګر کړی دی بل سایډ زموږ سره فول ډوپلیکس دی د دغه وجې مسله کېدی شي او لیډ کولیجن دا مسله هم کېدی شي چې سره د کیبل ډسټنس ډېر زیات سیوا دی کیبل ډسټنس زموږ سره چې کله سیوا چې د خپل حد نه لکه 100 میټرز پورې 100 میټرز نه کله زموږ سره د دې کیبل د دوه ډیوایس ترمنځ دلته زموږ سره د دې میډیا د دې ډیوایس سره چې کوم د منځ کې د ډسټنس دی دا چې د 100 میټرز نه سیوا شي نو د وجې هم دا لیډ کولیجنز چې کوم دی دا اکر کېږي د دې ویلو به زموږ سره سیوا کېږي نو د دغه وجې هم زموږ سره دا مسله راتلی شي او د هغې نه علاوه چې کوم دی انټرفیس ریسیټ دی زموږ سره د انټرفیس ریسیټ نه مطلب دا دی چې دا انټرفیس زموږ سره آن اپ چې کوم دی هغه زموږ سره لکه د هغې د وجې دا آن کېږي اپ کېږي د هغې د وجې زموږ سره داسې شی راځي دلته انټرفیس ریسیټ موږ ته ښایي چې څو پیر د انټرفیس ریسیټ شوی دی نو دا زموږ سره دا مسله اپ ډاون کېږي د انټرفیس د وجې او یا زموږ سره فایبر ټرانسیور دی لکه زموږ سره داسې د فایبر ټرانسیور د وجې هم کېدی شي چې زموږ سره دې سایډ نه کم کیبل راغلی دی هغه زموږ سره د ایترنیټ کیبل دی خو دې ځای کې چې کم پورټ دی هغه زموږ سره څه شی دی هغه پورټ زموږ سره د فایبر دپاره دی نو دې سایډ ته به زموږ سره نیم کیبل د فایبر نیم کیبل به د ایترنیټ د دې د منځ کې به موږ یو ټرانسیور لګو چې دا فایبر دغه ته واړی د فایبر چې کوم دی او الکتریکل سیګنلز ته اړی د الکتریکل سیګنلز چې کوم دی هغه فایبر لایټ ته دغه ډیټا اړی او داسې ټرانسمیشن کېږي نو زموږ سره چې عموما دغه ټرانسیور کې مسله راشي نو دلته زموږ سره دا انټرفیس ریسیټ د هغې د وجې هم کېږي نو دغې دپاره تاسو څه چل کوئ چې بیا موږ په کار د فایبر یوز کو او جیبک انټرفیسز چې کوم دی اس اف ای چې څه شي ته ویلی شي هغه موږ هغه انټرفیس لکه موږ استعمال کو هغه یوز کو نو دا زموږ سره د دې انټرفیس ریسیټ یو بریف اوورویو و چې لکه څه مسله ستاسو سره راتلی چې د انټرفیس سټیټسټیک موږ څنګه کتی شو او که ستا سره سپیډ سلو نو څه مسله وي فرسټ اف آل تاسو راشئ چې دلته تاسو د ډوپلیکس وګورئ چې ډوپلیکس زموږ سره صحیح دی سپیډ یې صحیح دی د هغې نه پس چې کوم دی اول وګورئ چې لاین پروټوکول یې آن دی او د هغې نه علاوه چې کوم دی فزیکلي آن دی او بیا تاسو دلته راشئ لیډ کولیجنز ته وګورئ چې دا برابر دي او د هغې نه علاوه چې کوم دی کولیجنز خو پې نشته دی او انټرفیس ریسیټ یې موږ کتی شو د هغې نه موږ براډکاسټ کتی شو چې څومره براډکاسټ ریسیو شوي دي څومره سینډ شوي دي او د دې ځای کې موږ 15 منټو پورې د سټیټسټیک کتی چې څومره ډیټا تللې ده راغلې ده او د دې نه علاوه دلته موږ دا ډراپس کتی شو چې دا د څه وجې نه راتلی شي هغه موږ ویل چې الریډي دا که زموږ سره د نیټ سپیډ سلو نه دی مطلب دا دی چې یو سیټ زموږ سره نیټ سپیډ نه دی کمپیوټر سپیډ او د سویچ ترمنځ یا د سرور ترمنځ یو کمپیوټر ترمنځ دا کلاینټس او د سرور ترمنځ سپیډ سلو دی
او په دغه سویچ باندې ټول کنیکټ دي. نو دغلته بیا تاسو د انټرفیس چې کتلی شئ چې د دې د وجې به څه چی کېږي چې ټوټل آوټپوټ یې موږ ته ښوونه یو سیټ زموږ سره د 1 Gbps سپیډ دی او بل سیټ ته زموږ سره 100 دی. نو د هغې د وجې به ډیټا ډراپ کېږي. نو دا زموږ د دې انټرفیس کاونټر ځو. اوس راځو موږ څه چل کوو. اوس راځو موږ د پورټ ایکسس لیست جوړو. پورټ ایکسس لیست څه دپاره پکارېږي نو د هغې په باره کې موږ اوس خبره کوو. ګوره عام حالاتو کې موږ سره څه چل کېږي. په عام حالاتو کې زموږ دا کمپیوټر دی زه د دې سرور نه لکه منع کومه چې دا کمپیوټر دی دا سرور نشي اکسس کولی، یا موږ وایو چې دا کمپیوټر دی دا سرور نشي پینګ کولی، یا دا کمپیوټر دی دا سرور نشي ټیلنیټ کولی. سرور یا هر ډیوایس. نو موږ څه چل کوو ایکسس لیست کوو. ایکسس لیست خو به چې نارمل موږ کله لګوو کله به موږ جوړوو. نو د هغې په منځ کې موږ یو راوټر لګول، یو راوټر بیا موږ راوړو. نو داسې به موږ کمپیوټر کنیکټ کوو او دغه به موږ چېرته لګوو دا ایکسس لیست. ایکسس لیست به موږ په دې دغه کې لګوو. زه راچم سیرر ورکو په سیریل باندې نه لګي به دغې باندې به ولګوو. نو موږ به د دې راوټر نه اخوا چې کله دغه سره د بل نیټورک سره کله کمیونیکیشن کوو د هغې لپاره موږ راوړل دا موږ ایکسس لیست په دې باندې جوړ کړل، دا موږ اپلای کوو. خو اوس دلته دا کمپیوټر چې کله دې سره کمیونیکیشن کوي نو دا ډیټا د سیم نیټورک نه وي، دا ټول د سیم نیټورک نه دي. سیم نیټورک نه وي دا ډیټا راوټر ته نه دی، ډیټا راوټر نه ډایرکټ دی خوا د سویچ نه ډایرکټ دی خوا ځي دی سرور ته. نو اوس موږ له پکار دی چې موږ ایکسس لیست د راوټر په بجای دلته یوز کوو په دې ځای باندې. نو دې ته موږ څه شی ویلی شي پورټ ایډرس پورټ ایکسس کنټرول لیست ورته ویلی شي. نو پورټ دپاره چې کله موږ ایکسس لیست جوړو پورټ ACL جوړو د هغې دپاره موږ څه چل کوو چې یو خو موږ پورټ بیس جوړو او بل موږ راځو او هغه موږ دغه بیس جوړو د دې ویلین دپاره. ویلین دپاره ولې جوړو نو هغه به اوس تاسو ته ووینئ. خو فرست موږ راځو چې پورټ ایکسس لیست جوړوم چې زه غواړم دا کمپیوټر دا ایکسس نه کړي. دې لپاره موږ راځو دې پورټ ته او په دې پورټ باندې موږ ایکسس لیست جوړو. ایکسس لیست به ول موږ په ګلوبل کنفیګریشن کې جوړ کړو. د هغې دپاره به زه راشم د ایکسس لیست د کنفیګریشن نه مخکې موږ راشو د دې کمپیوټر نه به زه دا پینګ کړم چې پینګینګ کېږي که نه. نو اول به چیک کړو چې پینګینګ کېږي، د هغې نه پس به زه بیا راشم او دا به زه بلاک کړم. نو ګورئ دلته زموږ سره څه شی دی کنټینیوسلی پینګینګ کېږي، دا بس دلته به شي او دا به زموږ سره د سویچ کنفیګریشن شي. نو په سویچ چې موږ کنفیګریشن کوو نو را به شو زه اوس څه چل کوم دا کمپیوټر د دې لپاره بلاک کوم. د دې لپاره به زه راشم لاندې به موږ دا پینګ ګورو بره زه کنفیګریشن کوم. نو لاړ به شئ کمانډ ورته ورکوئ ایکسس لیست جوړوم. ایکسس لیست د هغې نه پس چې کوم دی نمبر ورته ورکوئ زه ورته 110 ورکوم 120 یعنې ایکسټینډډ رینج کې جوړوم او بیا چې چل کوه ډینای کا څوک ډینای کا هوسټ ډینای کا. ډینای کا د څه دپاره د IP دپاره د هر څه دپاره بلاک کول غواړم او کله سپیسیفیک دپاره کول غواړئ چې TCP ورکوئ په TCP کې چې کم ټریفیک بیا ځي هغه پروټوکول ورته تاسو سلیکټ کوئ چې کم بلاک کوئ. لکه څنګه چې ما په دې راوټر کې کړی دی اول ته تاسو بیا کتئ چې TCP دپاره څنګه بلاکینګ کېږي د IP دپاره. نو زه مکمل بندوم چې ایکسس لیست 110 ډینای کا IP د کمه IP سورس IP راته وښایي څوک بلاک کول غواړي 192.168.0.5 د دې کمپیوټر زموږ سره 0.5 IP د دې 0.1 IP ده. نو بیا موږ دلته راشو دلته به د دې دا پینګ تاسو ګورئ چې دا لایو موږ اینو بیا د هغې نه پس چا دپاره بلاک کول غواړئ د ډیسټینیشن هوسټ دپاره. د دې نه موږ مخکې پکار ده چې هوسټ کیورډ ولګوو او د هغې نه پس ډیسټینیشن هوسټ هغې نه ورته IP ورکړئ 192.168.0.1 دپاره بلاک کول غواړم. بیا به راشئ دلته ورته وایي پرمیټ ایکسس لیست 110 پرمیټ IP any مطلب دا ده چې د دې نه علاوه نور خلک پرمیټ کا یا دا چې کوم دی نور خلکو سره پرمیټ کا چې د کمیونیکیشن کوي. اوس به راشو دا به موږ په انټرفیس باندې اپلای کوو. نو د انټرفیس دپاره چې کله موږ اپلای کوو هغه انټرفیس ته به لاړ شو. په کوم انټرفیس باندې دا لاګین دی زه یم چې دلته لاګین نه دی دا پې کنیکټ دی. زه یم چې دلته چېرته د دې دا ډیټا داسې راله سورس پکې د دې او ډیسټینیشن دې سره کمیونیکیشن کوو نو د دې څه چل کوه دا بلاک کوه. نو د انټرفیس زموږ سره ایترنیټ 0/1 باندې لګېدلی دی. نو سورس انټرفیس به ورته ورواخیم د سورس ډیوایس د دې ډیوایس چې په کوم انټرفیس باندې دلته لګېدلی دی نو دا به ورته ورواخیم 0/1 باندې. نو ایترنیټ 0/1 او IP ایکسس ګروپ دی او 110 چې کله ان کېږي دا ورته موږ انټر کړو. نو تاسو به اوس دلته وینئ د دې چې دې زموږ سره بلاک کېږي که نه. ګورئ دا زموږ سره څه چلو چې دا بلاک شو. که زه نو کوم د دې نه مخکې نو کیورډ ورکوم نو دې څه چل کوي دا الاو کوي. اوس تیرې مو شو ګوره الاو شو او چې بیرته بیا زه IP ایکسس ګروپ ان کوم نو دا به څه چلو چې دا به واپس بلاک کړي. دا زمونږ پورټ بیس ایکسس لیست و چې موږ یو کمپیوټر څنګه بلاک کولی چې هغه د چا سره کمیونیکیشن داسې ونه کړي. خو اوس به دې کې دا مسله راځي چې دا
آی پی ورته ما ورخول دا سورس دا ډیسټینیشن خو دا په دې پورټ باندې بلاک کوي. کدا کمپیوټر اوس ولې خپل پورټ چینج کړي دلته نو پورټ نشي چینج کولی. ولې نشي چینج کولی؟ چې دلته موږ پورټ سکیورټي لګولي. ښه بیا د هغې نه پس که دا په دې پورټ باندې آی پي چینج کړي لکه هلته اوس دا 5 آی پي په دې پورټ باندې بلاک ده نو آی پي هم نشي چینج کولی. ولې چې موږ به آی پي سورس ګارډ هم انیبل کړی. خو اني هاو موږ راځو وایو که دلته زموږ سره څه چل کېږي دا د آی پي سورس ګارډ هم موږ نه دی لګولی او یا موږ چې کوم دی دلته دغه نه دی کړی دا پورټ سکیورټي نه ده لګولې نو بیا موږ څنګه بلاک کوو چې دا په هر پورټ باندې کنیکټ کېږي په هر پورټ باندې او د هر پورټ نه موږ غواړو چې دا بلاک کړو. دپاره بیا موږ ویلین ایکسس لیست جوړو ځکه دا ټول یو ویلین دي د یو ویلین ممبران دي. نو په ویلین ایکسس لیست کې بیا دا ګور چې سورس ډیوایس دا دی د هغې دا آی پي ده ډیسټینیشن ډیوایس سره دا کمیونیکیشن کوي د هغې دا آی پي ده او دا په دې کمپلیټ ویلینس کې بلاک کول دي. لکه په ویلین کې که د هر پورټ نه دې څه کمیونیکیشن کوي نو دا بلاک کول دي. نو د هغې دپاره بیا زموږ کنفیګریشن لږ چینج دی. لاړ به شو دا شته به تیار لري بیا یې موږ ریلوډ کړو. که شته لري کوئ جو هغه لري کوي زه به یې هاو زه به څه وکړم ریلوډ کړم چې کنفیګریشن دې مکمل لري شي. دا نه سټور کول غواړم یس کم لږ صبر ورته وکړم دا ریلوډ شي نو بیا موږ د ویلین کنفیګریشن کوو چې په ویلین انټرفیس څنګه کنفیګریشن کېږي د ویلین ایکسس لیست څنګه جوړېږي. نو را به شو دا به اول پینګ کو او پینګینګ کېږي بیا د کمیونیکیشن روان شوی دی. ښه دلته موږ دا په بیکګراوند کې ګورو چې د دې پینګینګ کېږي که نه او دلته به زه راشم کنفیګریشن به کوم د ویلین دپاره به کنفیګریشن کوم نو زه به راشم د دې دپاره به زه ویلین دغه جوړ کړم ایکسس لیست نو اول به ایکسس لیست جوړ کړو بیا به اپلای کوم په ویلین باندې. نو کمانډ ورته ورکړم آی پي ایکسس لیست جوړ کا د څه دپاره ایکسټینډډ ایکسس لیست جوړوم په څه نوم باندې اني نیم ورکوئ زه ورته علي نوم ږدم تاسو ورته څه نوم ږدئ د کمپیوټر د یو کمپیوټر نه د بل کمپیوټر دپاره بلاک کول دي چې څه ستاسو خوښي دغه نوم شو انټر به کوئ. بیا به د هغې نه پس چې کوم دی دلته ورته ووایي چې پرمیټ کا آی پي او کمپیوټر سورس کمپیوټر ورته ورواخی. نو سورس کمپیوټر ورته موږ آی پي ورکړو چې دا څه وکړه د هوسټ 192.168.0.1 بلاک کا د چا دپاره ډیسټینیشن هوسټ ورته ورواخی 192.168.0. او سوري دا به 5 کو موږ ځکه چې سورس ډیوایس زموږ سره 5 دی او ډیسټینیشن ډیوایس زموږ سره 1 دی. داسې هم کولی شئ. بل تاسو سره داسې یو سیناریو راځي چې تاسو داسې وکړئ چې دلته موږ څومره په لین کې کمپیوټرز دي او د لین کمپیوټرز موږ غواړو چې د دې سرور سره پینګینګ ونه کړي سرور نه پینګ کوي ایکسس کولی دي چې خو پینګ کولی دي نه شي. بیا موږ راځو دلته بیا د ټي سی د آی پي په ځای باندې چل ورکوو د آی پي په ځای باندې به موږ ټي سی پي ورکوو چې دلته موږ راشو پرمیټ کا د ټي سی پي دپاره د اینی نه د هر چا نه او د هغې نه پس به ورته څه شی ورکوئ چې د دې هوسټ دپاره ډیسټینیشن هوسټ څه شی دی 192.168.0.1 ډیسټینیشن دغه به ورکوئ. بیا به د هغې نه پس چې کوم دی ایګزیټ شي. خو ما وزل ته څه چل وکړو چې د آی پي دپاره مکمل پینګینګ هم بندوم او هر څه بندوم نو هغه به فاسټ باندې. خو دلته ما یو خبره وکړه پرمیټ پکار چې دلته ما ډینای سټیټمنټ ورکړی وی. خو دلته چې موږ کله ویلین ایکسس لیست جوړو د ویلین ایکسس لیست دپاره موږ څه چل کوو ټریفیک پرمیټ کوو. د ټریفیک پرمیټ نه مطلب دا دی په ایکسس لیست کې چې هر کله موږ پرمیټ یو دغه ورکو سټیټمنټ د دې دا مطلب دی چې دا ټریفیک به فردر مخکې چې کوم دی هغه به پروسس کېږي دا مخکې چې کېږي د دې دا مطلب نه دی چې د دې ډیټا به لږ داسې پرمیټ شي. د دې مطلب دی دا اوس موږ مخکې چې کوو په هغه چیکینګ ورته زه یم چې دا خلک چې کومه د دې ډیټا پرمیټ کېږي دا کم سټیټمنټ ما تر کړی دی نو دا ته څه چل کوه دا ته ډراپ کوه زه ورته مخکې سټیټمنټس ورکوم او که موږ ورته ډینای ورکو نو ډینای خو الریډي دغه ټریفیک چې کوم دی هغه موږ دغه کو لکه ډراپ کو ډینای سټیټمنټ سره ډراپ کو. دلته اوس د ډینای په دې ځای کې دا کار نه کوي. که تاسو ډینای سټیټمنټ ورکړئ نو ویلین دپاره موږ څه چل کوو د هغې دپاره پرمیټ ورکوو د هغې دپاره ډینای سټیټمنټ کار نه کوي. ډینای کولو د ډراپ کولو دپاره ټریفیک موږ اوس وروسته د هغې دپاره سټیټمنټ کوو. دې ځای کې پورې کنفیګریشن وشو بیا به د هغې نه پس چې کوم دی هغه بیا ایګزیټ کوي. فرست به ورته دا ورکوي د هغې نه پس به دا ورکوي بیا به څه چل وشي بیا به ایګزیټ شي. بیا به د هغې نه پس ورته راشي اوس به ورته یم چې ویلین ایکسس میپینګ وکړه میپ اني نیم ورته ورکوي چې څه نوم ستاسو خوښي زه ورته راځم جست لایک عثمان ورکوم او دې یو سیکوینس نمبر ورکړه. خو سیکوینس نمبر زموږ سره د سټارټ نه پکار دی. زه ورته سیکوینس نمبر د 10 ورکړم چې دا زما سره 10 لګه دا تاسو ته ما ویلي چې ایکسس لیست سیکوینس نمبر ګوري اول ایک نمبر سیکوینس والا چې یا د 0 سیکوینس چې بیا 1 2 3 4 نو که دلته دې ورته په 10 کې ویل چې ډینای کا او د دې نه مخکې یو سیکوینس چا ورکړی چې پرمیټ کا نو اول به ډیټا ټریفیک به فرمیټ کېږي هغه بیا ډینای کېږي نو ولې چې هغه سیکوینس ته ګوري. نو موږ ورته اول وایو چې په 10 کې ډینای کا او په 20 کې بیا څه وکړه په 20 کې نور خلک بیا الاو کوه. نو دلته موږ ویلین ایکسس میپ عثمان او 10 ورکو د هغې نه پس به ورته څه شی ووایم میچ کا دغه دی د میچ آی پی ایډریس او کم ایډریس د علي والا
دا کمانډ مې ورکړو. څه مطلب شو د دې نه دا مطلب شو چې د اکسس میپ کې چې کم درته دا ما درکو په دې کې د علي والا خلک چې کوم دي هغه ته میچ کنو. علي دپاره ما دلته څه شی جوړ کړی دی د ایکسټینډډ ویلین ورته ما ایکسټینډډ دغه ورته ما جوړ کړی دی کنه اکسس لیست. نو په علي کې دننه دا خلک دي نو دا ټریفیک بوس میچ کوي. نو ورته چې هر کله په دې علي کې دننه دا ټریفیک ونو هغه ته څه وکړه هغه ته ډراپ کوه. نو ایکشن به د دې منګه څه کو ایکشن به د منګه ډراپ کو. بس د دې ځای نه پرمیټ مرمیټ دغه نور پکې داسې څه تاسو دلته نه ورکوئ. بیا د هغې نه پس به راشي یو بل جوړو ما ایکسس لیست ایکسس میپ ویلین ایکسس میپ ویلین ایکسس میپ او د هغې نه پس چې کوم دی هم بیا اقنوم عثمان او دا سیکوینس 10 والا به ډینای کی 20 والا کې چې نور خلک دي یا د ډیوایس د بل چا سره کمیونیکیشن کوي چې بیا دا الهوي. نو د هغې نه پس به موږ راشو دغه به ورکو او د دې ایکشن به فارورډ کو. نو نور ټریفیک به د روان شي. په 10 کې بعد دا ګوري دلته چې د دې علي والا خلک دلته چې کوم دي په دې علي کې موږ دننه داسې یو سټیټمنټ ورکړی دا به چې کوي دا خلک به د دې سورس نه د ډیسټینیشن لپاره د دې ایکشن بار ډراپ کیږي او د هغې نه علاوه چې کم هر خلک دی هغه بیا څه کیږي هغه به د هغې ټریفیک به فارورډ کیږي. اوس به راشو دا موږ په ویلین باندې اپلای کوو په انټرفیس باندې اپلای کولو ته ضرورت نشته دی. نو دا موږ دننه په ویلین باندې اپلای کوو. د ویلین د اپلای کولو لپاره ګوره زموږ سره ټریفیک روان دی چې څنګه زه په ویلین باندې اپلای کوم دا ټریفیک به بلاک شي. دا لپاره موږ راشو په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې به کمانډ ورکو ویلین فلټرینګ کوه د څه شي فلټرینګ کوه دا کم نوم چې ما د دې ایکسس میپ درکړی دا فلټر کوه په څه شي باندې په ویلین لیست باندې د ویلین نمبر ورته ورکړو 1 نمبر ویلین ورته ما ورکو څنګه ما دغه کو دا ګورئ تاسو ټریفیک وس دا بلاک کو کدا پورټ وس دا کمپیوټر وس کپورټ بدلې هر ځای کې دزي نو دی بس چل کوي دی با بلاکی ولې چې دا کمپلیټ ویلین د لپاره د دې کمپیوټر د لپاره بلاک شو په کمپلیټ ویلین کې دا کمپیوټر د دې کمپیوټر د لپاره بلاک شو. نو داسې دا زمونږه ویلینز دي دغه دي دا ایکسس لیست دي. نو داسې تاسو کولی شئ چې د ایکسس لیست په ذریعه باندې تاسو پورټ ایکسس لیست په ذریعه باندې هم یو ډیوایس بلاک کولی شئ د ویلین ایکسس لیست په ذریعه باندې هم تاسو چې کوم دی یو کمپیوټر د کمپیوټر نه بلاک کولی شئ. نو دا زموږ نه لیکچر په دې لیکچر کې موږ انټرفیس کاونټرز وپېژانده د هغې نه علاوه پکې موږ پورټ ایکسس لیست وکړو د هغې نه بعد موږ بیا ویلین ایکسس لیست وکړو. نو زه امید لرم چې د دې لیکچر نه به تاسو څه زده کړه کړي دعاګانې کوئ او انشاءالله فیوچر کې به بیا نور مخکې چې کوم دی ملاقات کېږي د هغې پورې د اجازت غواړم. الله حافظ.